بسم الله الرحمن الرحيم. وما بعدها قد يكون داخلا في حكم ما قبلها نحو أكلت السمكة حتى رأسها، وقد لا يكون داخلا فيه نحو المثال المذكور، وهي مختصة بالاسم الظاهر بخلاف إلى، فلا يقال حتاه ويقال إليه. د عبارت یوزل بیا مختصره تشریح کو د ما بعد ها ضمیر نه مراد حتا دو چې ما بعد د حتا قد یکونو کلا کلا وی داخلا داخل فی حکم ما قبلها په حکم د ما قبل شه د حتا نه ورسته چې تشایوي اکلا کلا د حتا نه په مخ شیشه داخل وی. لکه مثالی رو اکلت السمکه حتی راسها چې مو خړ کاب تر سار پیره اس حتی نه بعد راسها ذکر ده و حتی نه مخ سمکه ذکر ده اس دار اسها پس سمکا شه داخل ده سمکا په حکم شه داخل ده بلې چې د سمکا د بدن یو جز ده وقد لا يكون وکلا کلا نوی اس لا يكون شوی ضمیر وی ا ضمیر وی راجع وی اپوز جمله تلوټرا قد يكون نمخ شه ما بعدها فلا يكون شوی ضمیر وی ا ضمیر وی راجع وی ما بعدها تا داخلا داخل یعنی کلا کلا نوی ما بعد د حتا داخلا داخل فيه نه سمرات شو ایره پوس جمله تلوړ شه فی حکم ما قبلها د ها ضمیر چې دا دغه مراد حکم ما قبلها دغه جمله شه پیشلوسته په ضمیر بنده وقد لا يكون شی شکیم ضمیر دا ترکیب میں مخ شکړه دا کنه چې دا فعل ناقص اخت اسم و خبر په چاروي ترکیب میں دغه دوه جمله مخ شکړه د خالی مثالی نه پوتې دی پداشه او یغه ته غوژون سی چې دا ضمیر مرجع دو چې دا په پېژنې لا يكون شی چې کیم ضمیر دا هوا چې هغه اسم د یکونو یاده اغ مرجع تشایدو په دا پوس مثال شه ما بعدها داخلا خپل ذکر دا فی حرف جار دا داخلا نبادا په دا پوس جمله شو ګوره اس فی ہے شدا ها ضمیر چې دا ادغ مرجع حکم ما قبلها تقدیر و سرنگشی چې قد لا يكون ما بعدها داخلا فی حکم ما قبلها اشلوستا چې کلا کلا و نوی داخل ما بعد د حتا په مقابل د حتا شه هغه د پرای مثال رکړاو چې نمت البارحه حتى الصباح مخبو کو ترشپا تر سبو پره اس هغه سبو چې اپش پاشه داخل نو ولې چې سبو چې هغه صبح صادق وي و صبح صادق د شپې جز نه ده چې شپې جز نه ده او خپ خو پشپاشه کیږي اس دا دوی جمله چې واما بعدها قد يكون داخلا في حكم ما قبلها دغه ترکیب ما کړاو وقد لا يكون داخلا فيه دغه ترکیب ما کړاو و نحو المثال المذکور دغه ترکیب ما کړاو صرف د دوا مثالی نه پوتې دي اکلت السمکه حتى راسها دغه ترکیب ونن کای و دغه مثال مذکور نه چې کی مراد ده نمت البارحه حتى الصباح دغه ترکیب وکای وهي ودا اخری جمله مختصه بالاسم الظاهر بخلاف الى فلا يقال حتى هو يقال اليه دغه معنی ته یزل غوژون سی وهي ودا حتا چې دو مختصه دا خاصه دو بالاسم الظاهر په اسم ظاهر پره بخلاف الى په خلاف ته الى فلا يقال حتى هو پسا داس حتى هو نشیول ويقال اليه وویل وشي اليه یعنی حتی په ضمیر نه داخليږي و الا چې دو اپ داخليږي الا په اسم ظاهر یا داخليږي و په ضمیر یا و حتی چې دو اخلي په اسم ظاهر داخليږي. شا ترکیب یو کی د اول مثال اکلت السمکه
حتی رأسها اکلت فعل السمکة مفعول به حتی حرف جار رأسها مضاف مضاف الیه رأس تا جار چا ورکړه دا حتی ورکړه دا و حتی چې عمل کوي په مضاف شي کوي مضاف مضاف الیه مجرور د حتی جار سره د خپل مجرور دا متعلق شه په اکلتو ظرف لغو پره اکلتو فعل سره د مفعول به سره د خپل متعلق جمله فعلیه خبریه شلا و دا مضاف الیه د نحو مضاف سره د مضاف الیه داغه خبر د مبتدا محذوف مثاله ولیا مفعول به د اعنی فعل د پورا د دوام مثال چې خطا نه مباد په خطا نه مقابل چې داخل نوي اغه مثال دا نمت البارحه حتى الصباح نمتو فعل نمتو گردن ما د سره تیر کړو کنه داغه د نامه نشریکي واحد غیب ناما نامو نامت نامتا نمنا نمتا نمتما نمتم نمته نمتما نمتن نمتو نمنا واحد متکلم ده نمتو خیب وک مو البارحه تیرش په اس بارحه دا منصوبه دو کنه اس منصوبات باندې ته غور وکړي چې منصوبات شي یو خو پنځه مفعولین دي تمیز د پشه حال د پشه اس په پنځه په مفعول شي کی مفعول و نوم پکشیر دی په دغه باندې اس باره خاطر چونکه د وخت نوم ده ها نو دا ظرف ده ظرف یعنی کولای انم تو فعل د پورا د بارخه دا یو ظرف ده ظرف په دوا قسمه یو زمان و یو مکانی دا ظرف زمان ده نو داغه وشي مفعول فيه د نمتو فعل د پورا حتى الصباح حتى حرف جار الصباح مجرور جار مجرور د متعلق شي په نمتو فعل پره نمتو فعل سره د تا ضمیر بارز او سره د مفعول فيه جمله فعلیه خبریه دا مضاف الیه د نحو مضاف سره د مضاف الیه دا خبر د مبتدا محذوف مثاله ولیا مفعول به د اعنی فعل بیا مثاله سره چې ترکیب کې بیا جمله اسمیه خبریه و چې اعنی فعل سره و کې بیا جمله فعلیه خبریه اسوی دا بلا آخری دا آخری جمله دو وهي مختصة بالاسم الظاهر بخلاف الا فلا يقال حتى هو يقال الیه دا الیه شیوا صرفی خبره پراتا دو الیه اسه خود لفظ دا اله دا سمیش ولنو یای دغه شدا تفصیل دا چې چونکه اله چې هر کله په ضمیر داخله شي بیا د الاول الف مکسوره د الاول الف مکسوره په یا بدل شي بیا ورته اونسي هر کله چې الا حرف جار په ضمیر داخله شي به د الاول د اخر چې د چوټیا لیکلی دو کړه زبری پکړه دغه ته الف مکسوره وی به د الاول الف مکسوره په یا باندې بدل شي ځکه چې هر الف چې په اخر شه چې په اخر د حرف شوی یا اسم غیر متمکن شه په اخري زوی شدای روشي به په وخت د ضمیر سره د پیوستېدل هغه په یا باندې بدلېږي لکه الا چې په الیه شه بدل شه لیا اغلام چې په ها باندې داخلو بیا غلیه د غرنګ لدا می چې په ضمیر غیب باندې داخلو بیا لدایه ٹھیک شلا په الا و په غلیه شه یا لدایه شه دا تفصیلو چې دغه ولا الف مکسوره چې کله په ضمیر داخليږي به الف مکسوره په یا باندې بدل شي اس یہ ترکیب تغویرون سی ہے واو حرف عطف ہوتا جوڑ کا ہے یا مبتدا مختصة صيغه اسم مفعول بالاسم بحرف جار اسم موصوف الظاهر صفات تو صدا ویلی دی کنا په توابع شه چې د صفات اعراب و د موصوف غوندي
موصوف صفت یو شای وي. اس الاسم بنده الف لام داخل ده، معرفه ده. از ظاهر بنده الف لام داخل ده. ٹھیک شلا چې سرانګه په موصوف شي با عمل کړه دا اسم والمیم ته جار ورده د غرانګه ظاهر ول راته جار ورده د صفات ولا بالاسم الظاهر دا موصوف صفات جار مجرور. جار مجرور دا متلمستون دا متعلق کای په مختصتون پره. مختصتون پره چې متعلق کی دا مختصتون صيغه د اسم مفعول سره د خپل متعلق دا خبر اول. ٹھیک شلا اس بیا بخلاف الا ته وګوري با حرف جار خلاف دا مضاف ته خلاف چې دا مضاف ته الا طرف ته دا الا په دغه ځای اسم دا کنه الا به میش حرف جار نو خلی دغه ځای دا الا په دغه ځای اسم دا په خلاف ته الا نه کسرانګه چې هيا د پورا میش خطا نو مرادو دغه ځای د اعلان میش د اعلان میش د اعلان نو مراد ده. نو خلاف مضاف الی مضاف الیه مضاف سره د مضاف الیه دا مجرور د باجار متعلق ش په ثابتتن محذوف پره. ثابتتن صيغه د اسم فاعل سره د ضمیر فاعل سره د خپل متعلق دا خبر ثانی مبتدا چاغه هياو سره د دوړه خبره جمله اسمیه خبریه معطوفه شلول چې واو حرف عطف یا په داخله. فلا يقال حتى ف حرف عطف برای تعقیب یا نتیجه فنتیجه او طویل شه چې د بوند قاعده کلیه تراشلا هي مختصه بالاسم الظاهر بخلاف الا چې هي د خطا چې دغه اسم ظاهر سره خاصه دو په خلاف ته الا اس دغه نتیجه دروتلا نو دغه ته فنتیجه وي یا تعقیبیه نتیجه د ارشنه ورسته کنه عقبیا پیچه توی تعقیب ورسته کېدل. لا حرف نفی یقال فعل مضارع مجهول صيغه واحد مذکر غائب. یقول یغدو فعل مضارع معلوم دو یقول نه یقال جوړه کړی دی پس نو شیول فلا یقال پس نو شیول حتا هو اس حتا هو چې دی داوی دغه نو میش جوړای نائب فاعل دا څنګه چې پور خطا شو وای چې حتا حرف جر هو ضمیریه مجرور نه کنه ایره پوس جمله ترشلا قاعده ترشلا چې حتا په ضمیر نه داخليږي یا خلی په اسم ظاهر باندې داخليږي پس نو شی ول داسې چې حتا هو. ٹھیک شلا اس لا يقال فعل مضارع مجهول و حتا هو يتشيش نائب فاعل اس نائب فاعل یا مفعول ما لم يسمى فاعله اس لا يقال فعل سرد مفعول ما لم يسمى فاعله جمله فعلیه خبریه معطوف علیه و عاطفه. يقال فعل مضارع مجهول صيغه واحد مذکر غائب الیه دغه یہ مفعول ما لم يسمى فاعله. يقال فعل سرد خپل نائب فاعل دا جمله فعلیه خبریه معطوف علیه سرد معطوف جمله معطوفه.